ویخته وکی لاس مزه اکشن لامو وای خم میدم حیران شم میدم دیخوا کیمرا والا و بیا وایا اربازا من خود ډیر زیات خوشاله خیر خوده کنه وش از یه خوشاله بنیم جانان میرا روان دی درغه کیمرا اکشن خا نو زمانه بغیر ستا بل جانانو مشتا اکشن آو زما بل جانانو مشتا چا سره چې زه د خپل ځان نه زیاته مینه کوم ستا بل جانان شته کنه نو هغه دې نصیب شه زه درنه لاړم خبره وورلې خاموش اکشن وایا او زما بل جانانو مشتا اکشن او کنه اکشن او زما بل جانانو مشتا چا سره چې زه د خپل ځان نه زیاته مینه کوم ستا بل جانان شته کنه نو هغه دې نصیب شه زه درنه لاړم و خبره واره لیونی ارباس بوای او زما بل جانانو مشتا اکشن او زما بل جانانو مشتا چا سره چې زه د خپل ځان نه زیاته مینه کوم ستا بل جانان شته کنه نو بیا په ما سکه زه درنه لاړم دوباره چې ستا بل جانان شته نو بیا په ما سکه او مغه دې نصیب شه اے دوباره زه اربا سی بوایا اکشن او زما بل جانان مشتا چا سره چې زه د خپل ځان نه زیاته مینه کوم ستا بل جانان شته کنه نو غه دې نصیب شه بیا په ما سکه زه درنه لاړم خبره واره لیونی اکشن لاس دې نیولې وکنه ونی سپېل نه دا وایا اکشن ولې ونی دا تاسو دوباره اے خاموشي اکشن اے اربا سی زانته وګوره نږدې کنه.